هم د والی پر ضد لاریون. خو دا ځل د زابل ولایت په مرکز قلات ښار کې په لسګونو خلکو د یاد ولایت د والی بسم الله افغانمل پر ضد لاریون وکړ. لاریونوال د زابل والی په فساد کې ښکیل بولي او نوموړی له خپل صلاحیتونو څخه په ناوړه ګټې اخیستنې او د قومونو ترمنځ په نفاق اچونې تورنوي او له مرکزي حکومت څخه غواړي چې د دغه ولایت والی له دندې ګوښه کړي. خو دا چې د دغه لاریون پر وړاندې به د والی غبرګون څه وي او د لاریونوالو موخه او غوښتنه څه ده، د دغې موضوع د لا روښانه کېدو لپاره به په دې تړاو بحث ولرو. نو خبر څنډه ته ښه راغلئ. زه خاطره صفه یم او په خپرونه کې راسره میلمانه دي هر یو د زابل ولایتي شورا مشر عطا جان حق بیان، د زابل والی بسم الله افغانمل او د اجرایی ریاست سلاکار داود اساس او د غراز زابل کې خپلواک خبریال احمد ولی سرحدی. په پیل کې هم زود خاغلی سرحدی پر لور له دوی څخه اورو چې په زابل کې دغه لاریون کومې ستونزې رامنځته کړي، د لاریون اصلي موخه څه ده او اوسمهال لاریونوال په څه حال کې دي. خاغلی سرحدی تاسو ته ښه راغلاست وایم. کیدای شي د لاریون د جزئیاتو په اړه له موږ او دوستانو سره ووایاست؟ سلامونه او ترنش، لکه څنګه ستاسو خبر یاست په تېرو دوو ورځو په دې خوا د زابل ولایت په مرکز کلات کې زابل د والي بسم الله افغانمل او د کلات ښاروال کریم الله حکیمي په وړاندې لاریون پیل شوی و. لومړی لاریون تېره ورځ ماپښین پیل شو چې په هغه کې د زابل ولایتي شورا، د زابل قومونو شورا، همدارنګه د زابل جهادي قمندانانو، ځوانانو، مدني ټولنو او سلګونو ښاریانو ګډون کړی و. دوی ویل چې د زابل ښاروال په فساد کې ښکېل دی او د زابل والي د څو ځله په دې اړه دوی شکایتونه کړي دي. ولې د زابل والي بسم الله افغانمل له دوی سره په دې اړه شریک دی. د لاریون کوونکو همداراز ویل چې والي هم په خپله په مې پروژو کې لاس لري، خپله د زابل والي یو شمېر قراردادونه په خپلو خپلوانو تور کړي دي چې د بېلګې په ډول باندې ویل د ښار صفاف هم مربوطاتو کې یو قرارداد ولو چې د زابل والي یو شرکت په شپږ میلیونه افغانۍ ګټلې، ولې زابل والي څو خپلو خپلوانو په 18.2 میلیونه افغانۍ ورته. همدارنګه دوی وایي چې د زابل والي قضایي ارګانونو کې مداخله کوي، زابل د ښاري محکمې حکم نه مني چې په هغه له مخې د زابل د ښاروال دنده یې ګنډولې ده. همدارنګه د زابل خلک بلې ښاغلی سرحدي، کېدای شي راته ووایاست چې دغه لاریون څومره ستونزې رامنځته کړې دي، دا چې لارې یې تړلې دي، لویې لارې یې، د لارو وضعیت څرنګه دی اوس؟ نن سهار په دې خوا د لسو بجو په دې خوا د کابل کندهار عمومي شارع د ترافیکو پر مخ باندې تړل شوې ده. مسافرو ستونزې رامنځته شوې دي. ولې د لاریون کوونکي وایي تر څو پورې چې د دوی غوښتنې ونه منل شي، دوی وایي چې د زابل ښاروال په فساد کې ښکېل دی. همدارنګه په ولایتي اداره کې په زیاته کچه باندې فساد دی. هڅه د زابل والي دوی وایي چې په 11 میاشت کې خپل دفتر ته نه دی تللی، په خپل مېلمستون کې ناست دی، یوازې د دولتي کسانو سره ویني، د عامو خلکو سره یې لیدل لیکته لیده کاته بند کړي دي. نو دوی وایي تر هغو پورې به دا لاره په خلاصه نه کړي تر څو پورې چې د دوی غوښتنې ونه منل شي. په دې اړه زابل ولایتي شورا مرستیا اسدالله کاکړ وایي د زابل والي خپل مستقیمن په ټولو پروژو کې لاس لري. هڅه د زابل اپراتیو پیسې خپل کور ته وړي نور کې، او د زابل خلک یې په خپلو منځونو کښې سره اچولي دي او تر خپل ټول ځوان په هڅه کوي تر څو د زابل قومونه نور هم نفاق او خپل موخ ته ورسیږي. بلې ښاغلی سرحدي، دغه چې دغه دویمه ورځ ده چې لاریون په لاره اچول شوی، لاریون پیل شوی، آیا چارواکو والد والي غبرګون څه و هغوی لاریونوالو ته څه ځواب وویل او د مرکزي حکومت سره هم خبره شریکه شوې؟ د زابل دغه لاریون کوونکي چې تېره ورځ یې له زابل د والي بسم الله افغانمل سره لیدلي ول، هغوی ویل چې د زابل والي ورته ویلي وو چې دی صلاحیت نه لري ښاروالو دندې لري کې، او د لاریون کوونکو په خبره باندې چې د زابل والي دغه مفسدو کړیو ملاتړ کوي په کوم چې دی خپله ورسره ښکېل دي. دوی وایي د زابل والي یو شمېر پروژې خپلو خپلوانو ته کوي. ولې د زابل والي بیا تېره ورځ د رسنیو سره وویل چې دا د ده په وړاندې یو دسیسه ده او دا لاریون د ده په ضد نه دی شوی، بلکې دا د ښاروال په ضد باندې. ولې که تاسو اوس ورته وګورئ همدا بلې
خغلی احمد ولی سرحدی لتاس خمننه کوم زابل ولایت کې د سکایپ لاري خپلواک خبريال لمونږ سره و چې د لاريون جزئیات لمونږ سره شریک کړلو اوس هم زو د زابل ولایتي شورا مشر پر لور چې دوی هم خپل په لاريون کې لاس لري او دغه لاريون لاریون یې په لاره چولی خو تر څو شېبې وروسته که امکان و د هغوی پر لور زو اوس هم په سټوډیو کې راغلي میلمه ته ښه راغلاست وایمه د اجرایي ریاست سلاحکار داود اساس ښاغلی اساس ښه راغلی تاسو حتما له جزئیاتو خبر یاست چې لاریونوال د زابل والي په فساد تورنوي او دغه راز نورې خبرې تاسو په دې اړه څه ویل لرئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم واقعت هم زابل په تېرو 15 کالو کې اوولس کالو کې یو د هغو جزایي ولایتونو څخه ده چې هر ناکاره کس وي هغه زابل ته ورکول کېږي. زابل که موږ د تاریخ په اوږدو کې ورته وګورو زابل یو له هغو ولایتونو څخه ده چې باید حکومت داسې د مور او میرې چلند نه وای ورسره کړی. په زابل کې مطلقاً اداره وجود نه لري. په زابل کې د زابل په یو کیلومتر نه په 1500 متر کې ټول مشکلات د زابلیانو طالبان خلاصوي. د زابل اداره په هغه فساد کې ښکېل ده چې وی ګورې که موږ د زابل د والي صاحب دغه والي صاحب چې زما په سنا کې ملګری ولو زما سره ولو دی په کورولا موټر کې سپور او اوس دی په لکونو ډالر کور لري او په لکونو ډالر د په موټرانو باندې ورکړی دی. د دې لږ وخت په د یوه کال په موده کې د دونه زابل نه دونه شتمني پیدا کړه. په زابل کې شاروال په همدغسې چند باندې پر قومي بنیاد باندې راغلی ده هلته کښېنستلی ده ښکاره چور دکاندارانو څو وارې دا ویډیو راخیستل شوی دی د ارګانای محل ته ورکول شوی دی چې له دکاندار څخه په شخصي اکاونټ کې پیسې غواړي. د زابل کې ښاغلی اساس خو څنګه چې د زابل والي وایي چې دغه لاریون او لاریونوال خپلو موخو ته د رسېدو لپاره او د څو جوړولو لپاره دغسې لاریون په لاره چوي او دغه راز تورونه پرې لګوي. ګوره دا د والي خبره ډېر پر ځای. د زابل خلک د زابلیانو د زابل دپاره کار کوي. زموږ مخه د زابل جوړېدن دی. نن د زابل ټول وګړي د زابل د والي د فساد شکل باندې ما درته وویل چې والي زما ملګری ولو ما او دی په افسانه کې په یوه مجلس کې 15 کاله سره تېر کړي دي. خو نن زه د ده په دې خلاف یم چې دی د زابلیانو دپاره یې کار نه وکوي. ده د شخصي جیب دپاره وکوي، ده د شخصي د انډیوالانو دپاره وکوي. که زه درته وایم چې یو من کچالو دی هم د کندهاره نه راوړي د ولایت دپاره، آیا زابل دکاندار دا حق نه لري چې ولایت یو من کچالو هم ورکړي؟ هغه به د د خپلوانو څخه د کنداره راځي، په کندار کې به اخیستل کېږي، ګټه بیا هغه خوري. که زه درته وایم چې په زابل کې یو دا رقم چور شروع ده چې مرکزي اداره دا څو وارې په جریان کې لوېدلې ده. ګورې په دې حالت په دې یخ کې په دې د اضطراري حالاتو کې زابلیان راوځي، دا له مجبوري سره راوځي، دا له مستۍ سره نه راوځي. دلته داسې نه ده چې یوازې د ولایتي شورا رئیس ته یا د ولایتي شورا ګورې تاسو وګورئ د ولایتي شورا اعضاوې د مختلفو قومونو څخه دي. د زابل ټوله په عموماً کې له یو څو کسانو مس یو څو کسانو هم نشته چې هغه مو درته وایم چې ټوله د دې ادارې خلاف دي. د زابل مرمۍ پر طالبانو باندې خرڅېږي، دا واضح خبره ده. ثبوت یې زموږ سره شته، مرکزي دولت ته مرکړی ده. د زابل نه ټانګ رینجر ضد پر طالبانو ته ورکول کېږي. د زابل په ښار کې د څارنوال اختطافېږي، موټر ځینې بول کېږي. د زابل په ښار کې قتلونه اهم قتلونه کېږي، تر دا اوسه هېچا پوښتنه نه ده کړې. د زابل اداره مطلقاً د یو څو کسانو په ګریوګان کې ده. هغه غواړي چې د زابل د ادارې نه په خپله شخصي ګټو باندې کار وکړي. د زابل د ادارې دپاره مطلقاً د زابلیانو دپاره هېڅ کار نه ده شوی. که موږ وګورو په 12 کاله کې زابل کې که وګورو د یوې ستنې ځای کار هم نه ده شوی، ټوله چور ده په زابل کې. والي صاحب چې راغلی ده والي صاحب بلې ښاغلی اساس له تاسو څخه مننه کوم. بیا هم تاسو ته درګرځو اوس هم زو د زابل ولایتي شورا مشر پر لور چې له زابل ولایت څخه د سکایپ د کرښې له لارې له موږ سره یو ځای کېږي. ښاغلی حق بیان کېدای شي راته ووایاست چې د لاریون موخه مو څه ده، څه غوښتنه لرئ له لاریون څخه او آیا د خپل لاریون لپاره کوم ثبوت لرئ چې هغه تورونه چې په والي لګوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم اتر ته مخکې سلامونه تاسو د میز ګډون کوونکو او ټولو اوسیدونکو ته. موږ چې هر څه وایو هغه په اسنادو او په ثبوت باندې وایو. د والي صاحب مخکې ستاسو خبرې ستاسو مهربانې ما مخکې تاسو وویل چې د زابل والي صاحب وایي چې دلته ډېری خلک د خپلو شخصي اهدافو په خاطر دا مظاهره کوي. جامع او اسناد یو ثبوت دي. د زابل یا د مشر یا د کشر یا د عالم یا د ځوان یا مدني ټول دي چې دا غوښتنه یې وه په اسنادو. موږ به د دې د اختلاف اسناد
د والی صاحب هم د ښاروال صاحب هم مرکزي دولت هم چې د کور ور مو پیښې دي او محکمې هم د محکمې حکم ده چې ښاروالي اتریش موارد د محکمې حکم هغه په فیسبوک باندې پورته کړی دی په اتریش موارد چې ښاروال باندې تصدیق شوي دي اثبات شوي دي او د پای په تعلیق کې لوېدلې ده خو بیا هم والی صاحب د خپلو غلاو په خاطر باندې له ځان سره کښېنولی ده د په وار وار دغه خبره هم دا غوښتنه لري صاحب اجرایه سره ماشي لیک کړی ده د خپلې فیسبوک پاڼې څخه پورته شوي دي زه به یې مرسلایم ته پلاوی د زابل د ښاروالۍ نه کار د څېړنو لپاره ولېږه خو تر اوسه پورې بدبختانه هغه هم نه ده راغلی زابل ته موږ دغه غوښتنه له تېرو شپږو میاشتو راهیسې لرو والي صاحب چې اول سر راغلی هم زموږ دا غوښتنه وه والي صاحب وویل ما ته وخت راکړئ زه خپله دفتر جوړم خو والي صاحب په یو کال کښې د ولایت مقام په هغه نړېدلي شکل لکه څنګه چې ته اوس چې جوړوم بیې نړوئ نه د ولایت مقام دفتر والی صاحب هغه کاري ټیم تر اوسه پورې جوړ شو په یو کال کښې پر موږ زابلیانو دغه شپاړس کاله په همدغه رقم تېر شوي دي چې په ستور افغانستان وروسته پاتې زموږ خلک قرباني ورکوي زموږ خلک دلته تعلیم نشته زموږ د خلکو صحت نشته زموږ د خلکو باسادي نشته زموږ ولس ته دغې پردۍ جګړې قربان شوی قرباني شوی ده او د دغو خلکو چې په اختلاس ورن دي مخکې چې وزیر صاحب اساس وویله چې په افغانستان کښې جزایي سړی پیدا کړي هغه زابل ته ورکوي نو هغه خلک که موږ وایو چې افغان مل صاحب یا ښاروال صاحب په هکله څوک اسناد غواړي اسناد موږ سره شته زموږ د شخصي اهدافو لپاره که دی وایي والي صاحب دا خبره کوي دغه ځینې خلک د شخصي اهدافو په خاطر دا مظاهره کوي شخصي اهدافو په خاطر دا نه ده په زابل ټوله ولایت کښې شورا چې هغه لکه سا زاوې لري هغه له هر قومه څخه غړیتوب لري او د زابل د علماو شورا د زابل د اتلس قومونو یو متحده شورا د زابل پارلمانو د وکیلانو ماکلین د زابل د سناتورانو ماکلین ټوله په دغه مظاهره کښې اوس فعلاً دغه چې زموږ سره حضور لري که څوک وایي چې دا د چا شخصي یا د شخصي اهدافو لپاره یو اسناد یا مطبوعاتو ته په اختیار کښې ورکړي یا د زموږ ولس سره شریک کړي چې موږ خپل ولس ته بدنامه شو او ولس ته دا واضح کړي چې دا خلک ستا لپاره کار نه کوي موږ باید ولس ته دا واضح کړو چې څوک د ولس لپاره کار نه کوي څوک له ولس سره غداري کوي څوک له ولس سره خیانت کوي موږ په اسنادو دا هم خپل ولس ته ثابت کړی ده هم مو اسناد خپل ولس ته ایښي دي هم یې مطبوعاتو ته مو ایښي دي هم هغه دي زموږ پر ټولو فیسبوک پاڼو د محکمې حکم د پروت تر دې اسناد بل رقم اسناد نه کوي بلې ښاغلی حق بیان تاسو په لیکه کښې په تمه اوسئ اوس هم ځو د زابل ولایت د والي پر لور بسم الله افغانمل ښاغلی افغانمل تاسو ته ښه راغلاست وایم کیدای شي راته ووایاست چې تاسو څه غبرګون ښایې د دغو لاریون پر وړاندې او د دغو خبرو پر وړاندې تشکر لاریون یا تظاهرات یو مدني حرکت دی دا د هر چا خپل مسلم د قانون په چوکاټ کښې د هر چا حق دی چې خپل ږغ د لاریون د لارې د یو سوله ییز لاریون د لارې تر یو ځای ورسوي زه امیدوار یم هیله من یم چې په دې لاریون کښې تاوتریخوالی په منځ په وجود را نه شي داسې د دې باعث نه شي چې د عام ولسو دا اذیت باید شي تر دې مهاله چې زه وضعیت ته ګورم دوی دغه لاریون د کابل کندهار او لویې لار کښې ولاړ دي څو کسان یا دوستان زموږ د زابل محترم یو چې دا محترمین چې دوی دغه لارو بنده کړې ده د عمومي شارا ده د شارا نمبر یک په نوم ده دا شارا دلته همدا اوس په لسګونو موټران ولاړ دي په هغه کښې سیاسرې دي په هغه کښې ماشومان دي ښاغلی افغانمل خو اساسي پوښتنه اوس جواب ته راځم صاحب اول خو په کار نه ده چې د لاریون د خلکو د اذیت باید وګرځي یو هغه لاریون چې په نوم د مدني حرکت یو داسې حرکت اوسي چې هغه د خلکو د اذیت باید وګرځي یو دوهم دغه غوښتنې د دې دوستانو ما پرون هم د دوی سره خبرې وکړلې د دې نه مخکې مې هم د دې دوستانو سره خبرې کړې دي نن هم دا اوس ما سره یو چې دا د سنجي مشران ناست وه ما دوی ته وویل چې تاسې لطفاً دا خپلې غوښتنې په کتبي ډول ما ته راکړئ زه به د خپلې لارې د مرکز سره شریکې کړمه مرکزي حکومت به په جریان کښې واچوو د هغوی نه به هدایت واخلو ځینې مسایل دي چې هغه زما د صلاحیت نه جګ دي په اصول زما د صلاحیت نه لوړ دي هغو باندې زه عمل اقدام نه شم کولی تر څو چې د مرکز هدایت نه وي ښاغلی افغانمل دوی تاسو په فساد تورنوي وایي چې تاسو په فساد کښې ښکېل یاست او لاس لرئ دغه راز هغوی وایي چې موږ ثبوت هم د دغو خبرو لرو د دغو خبرو چې هغوی وایي په تاسو کوم تورونه یې چې لګولي ټول
ثبوت وای مونږ لرو. تاسو د دې پر وړاندې څه خبرګون خی او هغه کومې غوښتنې دغه دي چې تاسې ورته اجراءات نشئ کولای یا له ستاسو له وسې او له واکه لوړ دي؟ هغه دا ده چې اول خو دلته د ماسټر پلان تطبیق کېږي. کله چې ماسټر پلان تطبیق کېږي د ښاروالۍ له خوا څخه په هغه کې یو تعداد اشخاصو، افرادو، کور، مځکه او دوکان دي، نو طبیعي خبره ده چې هغوی به یو اساسیت ښکاره کوي، یو ډول ریکشن به ښکاره کوي. اما دا زما کار نه دی، دا زما د صلاحیت نه جګل وله خبره ده چې زه باید ماسټر پلان باید حق نه چې وي دلته په زابل کې تطبیق کړو. د زابل د مصطفی والی یو علاقم دا دی چې کله ماسټر پلان تطبیق کېږي د هر لوري بیا په یو شکل اوازونه پورته کېږي. یوه خبره بله ده، بساط خبره کاملا په سلو کې سل رده وم. مخکې د استاد صاحب خبرې واورېدې، زه به استاد صاحب ته کشکې چې استاد صاحب زما سره مخامخ کړي. دغه استاد صاحب څخه د هغونه دې پوښتنه وکړم چې دی وایي په $15 کې دی $2 ثابت کړي $2، زه به د خپله خوښه اماده یم چې محکمې ته ولاړ شم. اما د اساس ورور د اوس زما سره قراردادونه لري، په کوم قرارداد کې چې د اساس د ورور مشکل پیدا شوی دی او هغه کې قانوني موانع ایجاد شوي دي، اساس ما سره اساسیت پیدا کړی دی او یو ډول بل ډول خبرې کوي. د ده ورور د اوس عملا درې څلور قراردادو ته اخیستي دي. ښاغلی افغانمل، له تاسو څخه شخصي مشکلات دي متاسفانه، مننه کوم. بیا هم که وخت و تاسو ته درګیزو او دولت غوښتنې دا تر مربوطه مراجعو پورې په هر کې رسوم ان شاء الله. بله، تاسو ته بیا هم درګرځو. اوس هم زو د زابل ولایتي شورا مشر پر لور ښاغلی حق بیان، تاسو د دوی د خبرو په تړاو څه وایاست؟ آیا دا چې بله کومه لاره داسې نه وه پرته له لاریون څخه چې لارې مو تړلې دي، ګڼ شمېر خلکو ته ستونزې رامنځته شوې دي، آیا غږ مو له بلې لارې نه شو پورته کوئ؟ مننه د والي صاحب ټولې خبرې ما واورېدې. والي صاحب خبرې پر ځای وې، خو موږ له والي صاحب سره په اسنادو ګرځېدو چې ما مخکې وویل درې میاشتې له مخه د زابل قومونو شورا، علماو شورا، مجاهدینو شورا، مدني ټولنو، ولایتي شورا، ټولو اعضاوو یو سند امضا کړی دی. والي صاحب ورته ویلي دي چې تاسې ما سره شهروال په باره راکړئ، زه مرکز ته ولېږم، زه به اقدام وکړم. د څلور میاشتې له مخه تاریخ یې ورته ښیم، ټولو مطبوعاتو ته چې دا سند موږ ټولو ده زابل اوسېدونکو امضا کړی دی، تر ولایتي شورا، تر ټولو قومونو شورا او تر ټولو سولې شورا پورې، ټولې حتی زموږ د پارلمان وکیلان او زموږ مشاور وزیرانو امضا کړی دی. والي صاحب ته مو تسلیم کړی دی. درې میاشتې کتاب نه وشو، درې میاشتې بیا مشاوریان راټول شو، بیا والي صاحب ته ورغلو. والي صاحب راته وویل چې ته یوه ته په ښاروال مایس ته نه کوې، زه به په خپله په مرحله کې درسره یم. زما خبرې مو والي صاحب اوري او زموږ شاهدان هم پیان دي، زموږ شومې مخور دي او دا اساس په لاس کې لرم. او دا به فساد چې والي صاحب وایي چې فساد په دا به زه په اسنادو باندې ووایم. والي صاحب څخه دا یو پوښتنه کوم، ماده ته مخامخ هم ویلي دي د ولایت مقام له مخه چې کومې چمیټي خښتې پرتې دي، خښتې د وطانای مال له خوا څخه د امنیتي مسایلو لپاره ولایت مقام ته څلور نیم میلیونه افغانۍ راغلی. په هغه څلور نیم میلیونه افغانۍ کې زه اسناد په کې لرم چې بلی لطاس خنرای مننه کوم. عطاوله جان حق بیان په سکایپ کرخین لاری د زابل ولایت څخه د زابل ولایتي شورا مشر او دغه د زابل والی بسم الله افغان مال وو د ټلیفون له لارې. اوس هم زو د ښاغلي اساس پر لور، تاسو اوس څه فکر کوئ؟ دا چې لاریونوال وایي چې موږ کره اسناد لرو او د زابل والی هم وایي چې، تاسو په دې تړاو څه وایئ؟ هغوی وایي چې باید د کتبې له لارې موږ سره شریک کړی و دغه ستونزې، او ما هم وایي څو ځلې ورسره خبرې کړي. د زابل والی یو دونه ناخبره والی ده، یو دونه د افغانستان د قوانینو ناخبره والی ده. دی وایي چې د ده ورور قراردادونه لري. زه شکر داسې ورور نه لرم، زما ورونه په پولیسو کې دي، په اردو کې دي. زه داسې ورور نه لرم چې قرارداد وکړي، او قرارداد چې کېږي د ملي تدارکاتو د خوا څخه خېږي. زه دونه کمزوری هم نه یم چې په بسم الله افغان مال څه زما قراردادونه اخیستل کېږي. نو دی د دی د حکومت د حکومتدارۍ نه نابلده سړی ده. دی په یو داسې منطقه کې ژوند کړی و چې دی اوس نوې ثانیې ته ولوېدی چې دی وایي زما سره د ده د ورور قراردادونه پاتې دي. افغان مل صاحب ته زه په ډېر سره احترام سره دا وایم چې فساد ما ورته ویلی دی چې په اینو مینه کې ستا کورونه د کومه سوه؟ ته 15 کاله زما سره په یوه چوکۍ کې ناست ولې؟ زما په موټر کې ګرځېدې افغان مل صاحب. اده ما به په موټر کې وړلې د پارلمان نه تر کوره ما په موټر کې رسولې په شارینو کې. دلته چې تا د کور وس هم نه درلودې، دلته د یوه کوټه نیولې په 2 کاله د سنا کې. ته په شارینو کې په یو هوټل کې د کوټه نیولې وه چې
بیا دا هغه وخت کې ما د همکارۍ په تواب درته ویلی ولو چې کور مې په ځای در کړی ولو ما په موټر کې ګرځولې نن زه د زابلیانو مشکل لرم اوس ستونزه د زابل ولایت ده او دغه تورونه دي چې پر هغه لګول کېږي او هغه هم دغه تورونه ردوي د ملکي اداره د خلکو د خدمت لپاره ده والی رجل آلته د حکومت د دې لپاره نه د خلکو د زورونې لپاره یعنی دا خبرې له مرکزی حکومت سره شریکی شوې دي د مرکزی حکومت ته دا خبرې ټولې معلومې وي والی مرکزی حکومت کوم پر مرکزی حکومت افغان مل پر مرکزی حکومت ته پلسوي افغان مل د اپوزیشن د برخې نه اپوزیشن ته چې هغه وخت کې ډیر ناره ولی افغان مل صاحب د افغان ملت د ګوند سره د ادي صاحب د انزدیو د رابری د شورا سره هغه وخت کې چې اپوزیشن ډیر ناری جوړ کړي افغان مل پر رئیس جمهور باندې وته پلسلو رئیس جمهور د فشار په اندازه باندې افغان مل ولایت ته لیږلی ده بله له تاسو څخه نړۍ مننه کوم وخت مو پای ته ورسید خپرونه مو په همدې ځای پای ته ورسیده ښه ده بریالي اوسئ.